बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम जख्पल टोल द सेकंड ईयर फॉर गो स्टूडेंट द बायोलॉजी क्लास के खुश आमदीद वेम नन बमंग प चैप्टर नंबर 14 के खपल आतम क्लास अखलू फॉर गो स्टूडेंटानो संग चितास्तमा वेली दी जमु पबाड़ी के 11 मेजर सिस्टम्स दी और भाग 11 मेजर सिस्टम की यू सिस्टम रिस्पिरेटरी सिस्टम दे तो हाँ अगर रिस्पिरेटरी सिस्टम ता मुख्तलिफ किस्म ऑर्गेनिज्म एंटर की और अगे तक नुकसान रसोल कोशिश कई और दागे लासा जमंगा ह्यूमन रिस्पिरेटरी सिस्टम ता मुख्तलिफ किस्म डिजीज़ राजी तो पहाग डिजीज के मंगा स डिजीज पखपल प्रीवियस क्लास के डिस्कस करो चागा वो साइनोसाइटस आउटाइटस मीडिया खुद अगे नमक के मंग खबर करी हुआ जी ह्यूमन रिस्पिरेटरी सिस्टम मंग पदवे हिस्सों के डिवाइड कहो यऊ दे अपर रिस्पिरेटरी सिस्टम और बल दे लोअर रिस्पिरेटरी सिस्टम नु प अपर रिस्पिरेटरी सिस्टम के रातलू लेरेंग्स पाया कि पेरेंग्स रातलो और बल्ब कि नेजल कैविटी रातला नु नेजल कैविटी पेरेंग्स और लेरेंग्स दा द अपर रिस्पिरेटरी सिस्टम हिस्सा हुआ बकाई चिकम पाते शू ट्रेकिया ब्रॉन्काई ब्रॉन्कियोल्स और अलविलाई दा द लोअर रिस्पिरेटरी सिस्टम हिस्सा हुआ नुखपल प्रीवियस क्लास के मंगा अपर रिस्पिरेटरी सिस्टम पर डिसऑर्डर्स बांधी खबर कड़ी दा चाहे कि यऊ दे साइनोसाइटस और बल दे ओटाइटस मीडिया नु कलश आइटस पर आखिर के राजी दे वर्ल्ड दे मतलब दी द इन्फेक्शन दे द इन्फ्लेमेशन दे नु साइनोसाइटस असल के इन्फ्लेमेशन वो द साइनोसिस और साइनोसिस हा वाड़ा वाड़ा सुरीव कम से दमंग पस्कल रीजन के द मख पर रीजन की सरी मौजूद दी ओटाइटस मीडिया असल की द वग इन्फ्लेमेशन दे द वग द कम पार्ट द मिडल ईयर दमंग द वग चिकम मजन ही सदा कम की चिद्रे वाड़ा वाड़ा बोन्स प्रत दी हाँ गजी के जिकल इन्फ्लेमेशन उशी इन्फेक्शन उशी स बैक्टीरिया अगज के इन्फेक्शन कास की दगे दिला से शिकम डिजीज राजी अगे दमंग ओटाइटस मीडिया पननी लेक्चर की उम खबर कहूँ पर लोअर रिस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स बांधे समंग रिस्पिरेटरी सिस्टम चिकम लांदे नहीं सदा पगे की कम कम डिजीज रातलेशी। डियर स्टूडेंट्स पननी क्लास के उम खबर कहूँ पर लोअर रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन बांधे समंग द वजूद चिकम रिस्पिरेटरी सिस्टम दे दगे चिकम लांदे नहीं सदा चगे तक कम कम डिजीज रातलेशी। नो लोअर रिस्पिरेटरी सिस्टम दलते की मुराद कम कम ऑर्गन्स दी ट्रेकिया ब्रॉन्काई ब्रॉन्कियोल्स और अलविलाई ट्रेकिया ब्रॉन्काई ब्रॉन्कियोल्स और अलविलाई दस लोअर ऑर्गन दी दस के राजी पर लोअर रिस्पिरेटरी सिस्टम के राजी और दीस लोअर पार्ट्स की हर यो पार्ट से डिजीज राजी अगर तम सुनू मैं शू लोअर रिस्पिरेटरी ट्रेक इन्फेक्शन जमुन पर बुक के द्वा डिजीज दी कम ची द लोअर रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन मुतालिक दी पगे कि अवन डिजीज दे नमूनिया दिल्ली चिप्लान के कसी शो अगा नमूनिया शो यम माशुमान ज्यादा तस्ब रिदली चिद माशुम शेर द नमूनिया शेर नमूनिया का पख सात पुख्तों के जुएम नुकर पड़पुसान की नव उशी पड़पुसान की उब उशी या नव की उशी दगे कांडिश तम सुन वे लेशु नमूनिया नो असल की नमूनिया इन्फेक्शन दे या द यव लंग्स और या द द्वाणु लंग्स नो कले ची लफ्ज राजी इन्फेक्शन द इन्फेक्शन न मतलब दे अटैक ची कले यो माइक्रो ऑर्गेनिज्म अटैक को की कागा पंजाई दा कागा बैक्टीरिया दे और कागा वायरस दे कले ची पैगो उसी बंदे अटैक को की उसी तो नुकसान रसई मंगवाई चलो शो इन्फेक्शन कास शो नो असल की नमूनिया इन्फेक्शन कास के दल दी या द वायरस दलासा या द बैक्टीरिया दलासा और या द पंजाई दलासा पकम पार्ट के प लंग्स के हुएट लंग्स के दन्ना वड़े वड़े तेले प्रति दी कम तिश्ता सुसनु में लो अलविलाई प लंग्स के दन्ना वड़े वड़े माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर प्रोते कम तिशनु में लेशी अलविलाई और असल की प लंग्स की दक इन्फेक्शन पकम पार्ट की पदकी वड़ो उड़ तेलों की कम दिसन वेले शी अलविलाई अब तब से याद दी मुंगदा दाहम वेली दी छे अलविलाई इज द फंक्शनल यूनिट ऑफ लंग्स लंग्स ही पर नुमा ने कम फंक्शनिंग कई दासल की लंग्स न कई पर लंग्स के दन्ना तक वड़े वड़े तेले ही कई कम दिसन वेले शी अलविलाई अलविलाई जी दी दे सरफ आर रिस्पॉन्सिबल दी दे गैसेस एक्सचेंज कई जमंग द बॉडी और द दन्ना ब्लड पर मंस के चिकला द ब्लड
او د بهر انوایرنمنت پرمنځ کې څنګه ګیس ایکسچینج کیږي دا چا د لاسه دا د وړوړ تیلو د لاسه کم دي چې مونږه الویلای وایو نو نمونیا څه شی دی نمونیا انفیکشن دی د لنګس کغه یو لنګي او کغه دواړه لنګزي بل دا چې دا انفیکشن دی خو د لنګ په کم پارت کې دی نو هغه پارت ته مونږ څه نوم وایو الویلای نو په لنګس کې دننه وړې وړې تیلې دي کم شي الویلای دي او دغه الویلای کې کله انفیکشن وشي انفلمیشن وشي دته مونږ څه نوم ویلی شو نمونیا که تاسو نه انفلمیشن یېري نو مونږ انفلمیشن ویلی وو چې دا څه شی دی دا یو ایمیون ریسپانس دی د یو فارن پارټیکل یو پیتوجین په جواب کې چې کله ایمیون سیستم سره ریسپانس ورکوي چې د هغې په ذریعه باندې هغه پارټ سور شي هغه درد شروع کی هغه پارټ ګرم شي سویلمو کی پړسوب وکړي او خپل پنچ نن لاس کی دته مثلا علامت دی چا د انفلمیشن بل غټ پہچان د نمونیا دا دی چې په نمونیا کې به د الویلای کوم چې وړې وړې تیلې دي هغه به نن نړکې شي او نو ته مونږه ساینټیفک نیم چې دی یا انګلیش کې څه نوم وایو پس نو پس ویلی شي نو ته نو کله چې دغه الویلای د اوبو نډکې شي څه د نو نډکې شي نو دې کنډیش ته مونږ څه نوم ویلی شو نمونیا دا تاسو ته ویلو کې ووی نمونیا اصل کې پړپوسانه کې هغه اوبه کېدل دي نو کېدل دي او په پړپوسانه کې کم پارټ کې په هغه وړو وړو تیلو کې کم دې شي څه نوم ویلی وو الویلای نو کله چې په الویلای په دغه وړو وړو تیلو کې نو جمع شي نو پکې جوړ شي پس پکې جوړ شي نو بیا چل کیږي بیا په هغه ځای کې په هغه التیلۍ کې ګیس ایکسچینج پاسیبل نه وي بیا اکسیجن د بلډ سره نه شاملی دی نو څه به کیږي زموږ وجود ته به د اکسیجن کمی راځي موږ ته به د ساغستو تکلیف په ساغستو کې تکلیف راځي موږ وجود ته به اکسیجن نه رسي زموږ وجود ته به د ریسپریشن کمی راځي انرژي به کمیږي موږ به پیټیک ستړیوالی څه کوو هغه به محسوسو نو اصل کې چې کله دغه وړې وړې تیلې د نو نډکې شي بس نډکې شي نو بیا چل کیږي بیا انسان ته په ساغستو کې صحیح شدید تکلیف وي او دغه کنډیشن ته کله چې په دې پړپوسانو په تیلو کې نو شي پس ویلی شي نو ته او پس اصل کې څه شی دی دا ډیډ وایډ بلډ سیلز دي کله چې وایډ بلډ سیلز مړه کیږي خاص کل نیوټروپلز د هغې دلاسه څه جوړیږي د هغې دلاسه پس مطلب نو جوړیږي او چې کله نو جوړ شو په دغې وړ وړ تیلو کې دې کانډی شي ته مونږ نوم وایو نمونیا ډیر اسټوډنټس تاسو مخې ته یو ډایاګرام دی د یو هیلدی پرسن الویلای شو کړی دي او د یو انفیکټیډ پرسن الویلای شو کړی دي کم دی چې نمونیا شوی دی نو تاسو دې دواړه ډایاګرام یو بل سره کمپیر کړئ تاسو وګورئ چې په دې دواړو کې څه ډیفرنس دی نو تاسو وګورئ چې کله برانکای وړو وړو نورو لارو ته کولاو شي وړو وړو رګونو ته کولاو شي هلته بیا موږ څه نوم ویلی شو برانکیولز کله چې د برانکای ډایمیټر 1 ملی میټر وي یا دینه کم شي هلته بیا موږ څه نوم ویلی شو برانکیولز او هر یو برانکیولز راټیټ شوي دي وړې وړې تیلې کم د څه نوم ویلی شي الویلای نیو نارمل کس الویلای چې دي هغه خپل پراپرلی پنشننګ کوي هغه ګیس ایکسچینج کوي خو چې کله نمونیا والا پیشنٹ مونږ ګورو نو نمونیا مریض چې دی دغه الویلای د څه نډکې شوي هغه ته پس نډکې شي هغه ته فلوئیډ نډکې شي هغه چې کوم تیلې دي وړې وړې تیلې په هغې کې نو جوړ شي نو جمع شي او د هغې نو جوړېدو د لاسه د نو د جمع کېدو د لاسه بیا په هغه تیلو کې ګیس ایکسچینج نشي کېدی او د هغه ایئر سیکس د هغه الویلای پنشن څه شي هغه ډسټرب شي او دغه کنډیشن ته په کم کنډیشن کې شي دغه الویلای کې وړې وړو تیلو کې نو جوړ شي نو پکې جمع شي دې کنډیشن ته څه نوم ویلی شو نمونیا رازو کازز آف نمونیا نه چې نمونیا سو کاز کوي نو ډیر سټوډنټس یاد ساتئ نمونیا کاز کوي بیکټیریا د لاسه هم نمونیا کاز کیږي د وایرس د لاسه هم او نمونیا کاز کیږي د پنجای د لاسه هم وس مون خبره کوو د بیکټیریل نمونیا مطلب هغه نمونیا کم شي بیکټیریا کاز کوي نو کم کم هغه بیکټیریاز دي کم شي نمونیا کاز کوي تاسو ته مخکې په فرسٹ ایئر کې هم راغلی دی تاسو ته په 10 کې هم راغلی دی نمونیا نو نمونیا زیاتر چې کاز کوي هغه کاز کوي یو بیکټیریا چې هغې نوم دی سټریپټوکوکس نمونیا سټریپټوکوکس نمونیا دا یو بیکټیریا دی کم چې څه کاز کوي کم چې نمونیا کاز کوي دویم هیموپیلس انفلوئنزا هیموپیلس انفلوئنزا دا یو بل بیکټیریا ده کم چې نمونیا کاز کوي بل نمبر سره دی مایکوپلازما نمونیا دا هغه بیکټیریاز دي کم چې نمونیا کاز کولی شي نو سټریپټوکوکس نمونیا
هیموفیلس انفلوئنزا مایکوپلازما نمونیه دا سدی هاغه بکټیریاز دی کم چی نمونیا کاس کولای شي دی سره سره یو بل بکټیریا چې دغه نوم دی لیجونیلا نیموپیلا لیجونیلا نیموپیلا دا هاغه بکټیریاز دی کم چی نمونیا کاس کوي کوم خبره کو د وارل نمونیا مطلب د هاغه نمونیا کم چی د وارس له سره زی نو تاسو به نن سبا ډیر ورویدلی کورونا وایرسز و د کورونا وایرسز کوم دا پام دی کوم چې وسره غلې 2019 کې سٹارټ شوی دی یته موږ کووید 19 وایو و دې نه مخکې سارس او مرز دا وایرس راغلی دی کوم چې د کورونا په فیملی کې راځي نو کورونا وایرس کوم چې پر ریسپیریټری سیستم باندې پر لوور ریسپیریټری سیستم باندې اٹیک کوي نو هغه غټ وجه د څه شي د نمونیا کاس کېدو انفلوئنزا وایرس مطلب عام دا یخنی وهل چې کوم وایرس له سره راځي موږ چې کوم یخنی کله ووهو موږ چې کله یخنی ووهي دا کوم وایرس چې دغه انفلوئنزا وایرس چې انفلوئنزا وایرس اے انفلوئنزا وایرس بی انفلوئنزا وایرس سی دا هم څه کاس کولی شي دا هم نمونیا کاس کولی شي او بل نوم سره دی ریسپیریټری سینسیشیل وایرس ریسپیریټری سینسیشیل وایرس کوم دی چې موږ شارټ فارم آر ایس وی ویلی شو دا هم نمونیا کاس کوي که موږ پنګل نمونیا د پنجای د لاسه نمونیا خبره کوو نو نیمو سیسټس جیرو وی سی جیرو وی سی کریپټوکوکس سپیشیز او هیسټوپلازموسیس سپیشیز څه کوي هغه دا کاس کوي رازو ساين ان سمپټمز اپ نمونیا لا چې کم د نمونیا پیشنټ دی چې باقی به کم کم علامات موجود وي د سمپټم نه مراد زموږ سره هغه علامات دي کم چې یو پیشنټ یو مریض په خپله پیل کوي خو بل چا ته هغه نه محسوسیږي لکه موږ وایو چې یو پیشنټ دی یو مریض دی د هغه په سر درد دی نو هغه په سر درد دی یا د هغه په خېټه درد دی د هغه په مانجه درد دی د هغه ته پیل کیږي خو موږ یې دغه درد نشو پیل کولی او یو کس دی چې هغه په مخ دانې راوغتی د هغې د لاسه هغه تکلیف دی نو دا هغه په خپله هم لیدای شي چې ما په مخ دانه راوخته زما په خپله نه راوخته او موږ هم لیدای شو موږ هم هغه زخم لیدای شو نو داسې قسمه علامات چې هغه په خپله یو کسان هم استولی شي او بل دې هم لیدای شي بل ته هم پته لګېدای شي دې ته موږ څنګه ویلی شو داسې شی دی دا ساین دی نو ساین اینڈ سمپټمز آف نمونیا چې نمونیا په مریضانو کې به کم کم علامات موجود وي اول نمبر دی فیور نو کم کسته چې نمونیا شوی کم کسته چې بکټیریا یا وایرس یا پنجای انفیکشن کاس کړی او دغه د لاسه نمونیا راغلی نو هغه کس کې بسې دغه به ټمپریچر هایی وي دغه به پیوري دغه به تبی کله چې هم زموږ په وجود کې یو پیتوجین پیتوجین مطلب دی جین مطلب دی پروډیوسر پیتو مین ڈیزیز نو کم شی چې ڈیزیز پروڈیوس کوي ایته موږ څنګه ویلی شو پیتوجین باقی وایرس هم راځي باقی بکټیریا هم راځي باقی کې پنجای هم راځي نو کله چې وایرس بکټیریا یا پنجای زمونږ په وجود کې اٹیک وکړي دې ته موږ انفیکشن ویلی شو او کله چې هم انفیکشن راځي زمونږ ایمیون سیستم د هغې په جواب کې ریسپانس ورکوي او د هغه ریسپانس سي چې هغه ټمپریچر څه کوي هغه زمونږ وجود سیوا کوي او کله چې زمونږ ټمپریچر دا زمنګ نارمل لیمټ نه 98.6 فارنهایت نه سیوا کیږي موږ وایسې شي دا فیور دی مطلب ته براغلی دا نو کله چې انفیکشن راځي د انفیکشن سره سره صبر راځي فیور مطلب تب بو سره هم خم خی راځي او ټمپریچر رایس کېدل د څه مقصد لپاره دي چې هغه ایمیون سیستم رایخ کی د څه مقصد لپاره چې هغه دغه انفیکشن خلاف کاروایی وکړي دغه پیتوجین خلاف دې کاروایی وکړي او هغه خلاف دې کار وکړي او هغه دې ختم کړي نو پیور هر یو انفیکشن چې راځي دغه سره به پیور تبه به وسه خامخای موجود بوي دویم دا چې د سینې مرض دی ریسپیریټری سیستم ډیس آرډرز دي نو څومره چې هم ریسپیریټری سیستم ډیس آرډرز دي په هغه کې به کامن خبره سي چې هغه کس ته به سي پیشنټ به سي او به کپینګي مطلب هغه به سکي هغه به ټوخیږي ټوخی به وسه رہی نمونیا کې د مریض به څه دړي په سینه باندې به سي پین محسوس سي سینه باندې به سي هغه به درد وي د هغې سره سره سلیپلیسنس چونکې دی بار بار ټوخیږي نو ډېر زیات ټوخیدو د لاسه تکلیف د لاسه د تبې د لاسه دله به خوب نه ورځي دله به لاس آف اپیټایټ اپیټایټ ویلی شي اولګې ته د به اولګه ختمه شي د ته به اولګه نه لګي د به څه خواته نه کیږي شارټنس آف بریت کم کس چې نمونیا شوی چونکې هلته کې د دوا باډي ته اکسیجن مناسب مقدار سره نشي تللی د وجود ته اکسیجن په واپیر مقدار سره نه میلاویږي نو د هغې د لاسه څه کیږي ساه به زر زر اخلي او دته به څه کیږي ساه به ورته بېواره کیږي
چې زمنګ وجود تکل اکسیجن په اپیر مقدار سره زی زمنګ سینو پل مناسب انرژي جوړي او منګ ستړیواله نه محسوسو خو چې کله د اکسیجن ډیمانډ زمنګ د نسل ست کم شي نو به چل کیږي بیا زمنګ سینو خپل پنشنینګ لاس کی کمزور شي او داغه در سمون چل کورو شروع شي منګ ته ستړیواله محسوس کیدل شروع شي نازیا ان وومیټینګ زمنګ د نمونیا پیشنټ کې وسی هغه ته د خولې ته تروې تر وی اوپر اتلل کم چې موږ نازیا ویلې شو او یا الټی راتلل وومیټینګ دا څه دي د علامات دي د نمونیا دغې سره سره چلس کله چې انسان باندې تبه راشي که نه او د تبې د لاسه چې کله انسان وجود کی دا رپیږي کله چې د ټمپریچر د هار کېدو د لاسه د تبې د لاسه انسان وجود رپیږي دغې رپېدو ته موږ سره هم ویلی شو چلس نو چلس دغې سره سره د چې کم میوکس دی د چې کم د میوکس باډي نه راوځي دا بیا ګرین کلر کې بي یا به یلوش کلر کې بي او یا باقي څه موجود بي باقي به بلډ موجود وي ریسک فیکٹرز آف نمونیا د نمونیا د بیماری راتلل د دین زیات خطره کم کم کسانو ته ده نو موږ په هوار کوو په دې کې په هغې کسانو باندې کم کسانو ته چې د نمونیا د راتلو خطره سره هغه زیاته ده نو په دې کې اولنی کسان چې دي کم دي چې د نمونیا د راتلو خطره ډیره ده هغه دي انفانټس انفانټس ویلی شي ماشومانو ته کله چې د ماشومان د انسان نوی پیدا شي دته موږ سره استعمالو در لپاره انفانټس انفانټس مینز نیو بورن بیبیز نو کله چې نوی نوی ماشومان پیدا شي میاش دوا درې کال دو پورې دا څه دي دا به زیات په خطر کې دي د نمونیا د لاسه ځکه چې ماشومانو ایمیون سیستم لا ډیولپ شوی نه وي دا د وخت سره سره د عمر سره سره څه کیږي رو رو ایڈوانس کیږي رو رو ډیولپ کیږي ماشومانو لا ایمیون سیستم نه ډیولپ شوی هغو ته د انفیکشن کس کېدو خطره سي د ټول نه سیوای چونکه نمونیا خو انفیکشن دی کله پنجای دی کله بیکټیریا دی او کله وایرس دی خو یو انفیکشن دی د لنګس نو انفیکشن خطره هغه کسان ته سیوا ده چې د کم ایمیون سیستم کمزوری وي نو ماشومانو ایمیون سیستم کمزوری وي د هغې د لاسه چې دی سي د ماشومان زیات په خطر کې د نمونیا بیماری دراتلو دویم هغه خلک دي کم شي مشران دي کم شي بزرگان دي کم شي 65 کالو په عمر کې دي یا دینه سیوا نو کم کسانو چې 65 کاله یا دینه سیوا عمر دی نو هغه کسانو ته زیات خطر ده د نمونیا دراتلو د دې وجه هم څه ده ایمیون سیستم کمزوروالی دی چې کله انسان رو رو عمر کیږي نو د ایمیون سیستم رو رو کمزوری کیږي او 65 یا د 65 نه چې مخکې ته مشران دي د هغو ایمیون سیستم کمزوری شوی نو هغه هغه شانتې مقابله نشي کولی کم شي هغه به ځوانۍ کې کولی شوه د هغو ایمیون سیستم د کمزورتیا د لاسه دغه پیتونجینز پیدا اخلي او هغه انفیکشن کاز کوي او نمونیا بیماری هغو ته راتلی شي دریم هغه خلک کم چې د مخکې نه بیمار دي هغو ته مخکې نه څه سیریس مسلې دي لکه چاته سابندی ده یا چاته شوګر دی یا چاته د زړه مسله ده دا څه دي دا خطرناک کنډیشن وایي چاته ایډز دی ایچ آی وی انفیکشن ورته شوی دی نو کم کسان چې د مخکې نه څه په سیریس هیلت پرابلمس دي هغو ته نو هغه کسانو ته هم د نمونیا د راتلو خطر سي سیوای ځکه چې دا غوته یو سیریس مسله راغلی ده اټ مینس چې دا غو ایمیون سیستم کمزور دی ویک شوی دی نو چې ایمیون سیستم کمزور شوی دی څه وجود کې خرابې راغلی ده نو د هغې اثر پر ټول باډي باندې نو هغوی کې د نمونیا د راتلو خطر سي هغه سیوا شي او هغه کسان کم شي نشې کوي کم شي شراب سکي یا کم شي سموکینګ کوي هغو ته هم د نمونیا د راتلو خطر سي سیوای بنسبت نسبت هغې کسانو کم چې ښه هیلدی لایف سټایل تیروي کم چې هیلدی ژوند تیروي کم چې نشې نه کوي کم ایکسرسایز کوي ریګولرلی خپل صحت خیال ساتي نو بنسبت نسبت هغې هغه خلک کم چې نشې کوي کم چې الکوهل سکي کم چې سموکینګ کوي هغو ته خطر سي سیوای ټریټمنټ آف نمونیا چې کم کسانو ته نمونیا وشي د هغې علاج به څنګه کیږي نو اولنی ټریټمنټ چې دی هغه دي اینټي بایوټکس ظاهر خبره ده نمونیا بیکټیریاس کاز کوي نو که فرض کا د نمونیا د بیکټیریا د لاسه راغلی ده نو د هغې لپاره ډاکټران څه لیکي اینټي بایوټکس او اینټي بایوټکس هغه دویانو ته ویلی شي کم چې د بیکټیریاس خلاف کار کوي نو که فرض کا
ګاز چې دی د نمونی هغه بکټیریاز دي، نو بیا د بکټیریا د ګروتھ سټاپ کولو لپاره، بیا د بکټیریا کیل کولو لپاره ډاکټران د هغې د ټریټمنټ لپاره څه یوز کوي؟ انټی بایوټیکس یوز کوي. که پرس که دا د وایرس ته لاس راغلي، لکه څنګه چې نن سبا تاسو ګورئ کووید 19 کم چې نمونیا کاس کوي، کم چې کورونا وایرس دی کم چې نمونیا کاس کوي، د دې لپاره ساینسدانان لګیا دي او څه جوړوي؟ ویکسینز جوړوي. نو که پرس که دا نمونیا د وایرس ته لاس راغلي، نو بیا د هغې لپاره څه یوز کیږي؟ ویکسینز یوز کیږي. نو ویکسین چې دي هغه مایکرو ارګینیزمز دي کم چې امیون سیستم لسور کوي، امیون سیستم لا امیونیټی پرووایډ کوي او هغه رایخی چې هغه د اینټی باډیز جوړ کړي د دقیق پیتوجنز خلاف، هغه دې څه کې پخپله ختم کړي. نو ویکسینز به یوز کیږي د وایرس انفیکشن خلاف. درېیم نمبر دی پین کیلرز. نو چونکې په نمونیا کې سړی تکلیف وي، سینه باندې درد وي، وجود باندې دردونه وي، په سر باندې درد وي، د دې لپاره ډاکټران پین کیلرز یوز کوي. هغه دوایانې کوم چې وقتی طور باندې څه کوي؟ د درد نه آرام ورکوي. بل دا چې نمونیا مریض ته د څه ضرورت دی؟ د آرام ضرورت دی. دی به آرام کوي او دی به زیات نه زیات اوبس کی، نیم کول بس کی، اوورس بس کی، چې د باډي کم دنه فلوئیډز دي چې هغه دی په خپل مناسب مقدار سره په باډي کې موجودی او د باډي د ښه پراپرلی خپل فنکشننګ کوي چې د باډي کې د فلوئیډز د اوبو څخه میره نشي. لوور ریسپریٹری ٹریک انفیکشن کے سیکنڈ ڈیزیز دے ٹیوبر کلوسس. وس ٹیوبر کلوسس تمنگا شارٹ نیم ٹی بی وایو. ٹی بی تاسو نوم اوریدلی دے ٹی بی. ٹی بی شارٹ نیم دے دچا د ٹیوبر کلوسس. وس ٹی بی ستا ویلے شی. نو ٹی بی د بیماری رازی د بیکٹیریا دلاسا. څه د لاسه راځي؟ دا د بیکټیریا د لاسه کې ټی بی د بیماری راځي. نو موږ وایو څه دی؟ دا یو بیکټیریل انفیکشن دی. کم د لاسه چې ټیوبرکلس جوړیږي په ټیشوز کې، کم زی ټیشوز کې؟ په لنګس کې. نو کله چې په لنګس باندې دننه واړه واړه داغونه جوړ شي، واړه واړه سویلنګ وشي، واړه واړه سټرکچرز جوړ شي، بمپس جوړ شي، دته موږ څنګه ویلی شو؟ ټیوبرکلس. نو ټیوبرکلوسس کې ټیوبرکلس جوړیږي، واړه واړه داغونه جوړیږي په لنګس باندې د بیکټیریا د انفیکشن پر ریزلټ کې، ځکه د بیمارۍ ته څنګه ویلی شي؟ ټیوبرکلوسس. په دنیا کې چې د بیماریان نه څومره اموات کیږي، نو په هغې کې په دویم نمبر باندې څه شی ده؟ هغه ټی بی ده. په دنیا کې څومره خلک مري، نو په هغې کې دویم نمبر ډیډ لیس ډیزیز چې دی هغه ټی بی دی. بل نه چې وومنز دپاره کم زنانه چې دي هغه د 15 to 44 کالو په عمر کې دي، نو هغې کې دریم نمبر باندې څه شی دی کم د لاسه چې زنانه مري؟ هغه ټی بی ده. ٹی بی د بیکٹیریا د لاسه راځي او هغه بیکٹیریا د یو انسان نه بل انسان ته څه کیدی شي؟ هغه سپریډ کیدی شي، ټرانسفر کیدی شي د وړو وړو قطرو په زیره سره کم چې بهر ته راوځي کله چې موږ ټوخیږو یا موږ پرنجې کوو. ټایپس آف ټیوبر کلوسس. د ټی بی کم کم ټایپس دي. نو په دنیا کې چې څومره آبادی ده، د هغې په درېیم حصه خلکو کې وایي ټی بی موجود دی. دنیا کې چې څومره آبادی ده، په هغې کې درېیم حصه خلکو کې څه موجود دی؟ په هغې کې ټی بی موجود دی. خو د ټی بی دوه ټایپس دي. اوس کم ټایپ پکې ډېر دی، کم ټایپ پکې لږ دی، په هغې باندې ډسکشن کوو. نو ټیوبرکلوسس دوه ټایپس دي. یو ته موږ نوم ویلی شو اکټیو ټیوبرکلوسس، بل ته موږ نوم ویلی شو لیټنټ ټیوبرکلوسس. اکټیو ټیوبرکلوسس کې به بیکټیریاز په اکټیو فارم کې موجود دي په لنګس کې. د دې مطلب دا دی چې په اکټیو ټیوبرکلوسس کې چې کم بیکټیریاز دا بیماری کاس کوي، هغه به کانټینیوسلی گروت کوي. د هغې نمبر به څه کیږي؟ هغه به کانټینیوسلی انکریز کیږي. د هغې تعداد به څه کیږي؟ هغه به ورځ تر ورځ څه کیږي؟ هغه به سیوا کیږي. او په لیٹنٹ ټیوبرکلوسس کې به بیکټیریاز په لنګس کې موجود وي، خو په ان اکټیو فارم کې، او نور نمبر به د هغې انکریز نه کیږي. د هغې نمبر به نور نه سیوا کیږي. چې څومره هغه دي، هغه به خپل نارمل حالت کې صحیح موجود وي، او نور د هغې نمبر سیوا کیږي نو. اکټیو ټیوبرکلوسس کې چې کله بیکټیریاز په نمبر کې سیوا کیږي، نو هغه انفیکشن هم څه کوي؟ ورو ورو سیوا کیږي، او د هغې د لاسه علامات ښکاره کیږي په یو پیشنټ کې. نو په اکټیو ټیوبرکلوسس والا پیشنټ کې به علامات موجود وي بہ نسبت د لیٹنٹ ټیوبرکلوسس. نو لیٹنٹ ټیوبرکلوسس والا مریضان چې دي، په هغو کې علامات نه ښکاره کیږي د څه شي؟ د ټی بی.
اکتیو ٹیوبرکلوسس د یو انسان نه بل انسان ته ترانسفر کیدی شي. دې ته موږ څنګه ویلی شو کانټیجیس. دا د یو انسان نه بل انسان ته لګیدی شي موږ ویل کانټیجیس دی. لیٹنٹ ٹیوبرکلوسس د یو انسان نه بل انسان ته نه ترانسفر کیږي موږ ویل شي دی دی ناٹ کانٹیجیس دی. دے د یو انسان نه بل انسان ته ٹرانسفر کیږي نو. نو ایکٹیو ٹیوبرکلوسس هغه ٹیوبرکلوسس دی په کم کې چې بیکٹیریاس خپل گروت کوي. بیکٹیریاس په نمبر کې سیوا کیږي د هغې د لاسه سمپټمس علامات ښکاره کیږي او دا د یو انسان نه بل انسان ته ٹرانسفر کیدی شي. لیٹنٹ ٹیوبرکلوسس هغه ٹیوبرکلوسس دی په کم کې چې بیکٹیریاس موجودی په لنګس کې موجودی خو هغه په ان ایکټیو پام کې وي د هغې نمبر نور نسیوا کیږي. د هغې د لاسه سمپټمس په وجود باندې نه اپیئر کیږي علامات د ټی بی نه ښکاره کیږي په وجود باندې او دا د یو انسان نه بل انسان ته نه ٹرانسفر کیږي. نو په دنیا کې چې درېیم حصه خلق دی کم چې د ٹی بی مریضان دي نو په هغې کې 95% چې دي هغه صحیح لیٹنٹ ٹی بی والی. مطلب یو کس ته دا په خپل عمر کې دا پته هم نه وي چې هغه ته ٹی بی شته خو ځکه چې هلته کې هغه بیکټیریاس په لنګس کې موجود وي خو هغه په این ایکټیو پام کې هغې گروت نه کوي او د هغې د لاسه سمپټمس نه اپیئر کیږي او د باقی چې کم 5% خلک پاتې شو نو په دې کې سمپټمس اپیئر شي او هغه څه شي ایکټیو پام ته کنورټ شي. خو دا خبره مې یاد ساتئ چې لیٹنٹ ٹیوبرکلوسس دا ایکټیو ٹیوبرکلوسس کیدی شي دا کنورټ کیدی شي. تاسو ته ډایګرام درکړی شوی دی. یو طرف ته د ایکټیو ٹیوبرکلوسس بل سټیټس موجود دی لیٹنٹ ٹیوبرکلوسس. نو تاسو وګورئ کله تاسو دای نه دا پاتې په دې مز مز کې پراته دي د هغه بیکټیریاس پراته دي کم چې دا بیماری خاص کوي او د دې نه ګیر چاپیره مصر پراته دي وایټ بلډ سیلز. نو کله چې وایټ بلډ سیلز ګیر چاپیره پراته د هغه بیکټیریاس نه نو موږ ویل شي دی د بیکټیریاس نه یو قسم ګیره غورځولي. دا د مصر کم ټایپ دی دا لیٹنٹ ٹیوبرکلوسس دی او کله چې د بیکټیریاس د نمبر سیوا شي او دا ګیر چاپیره د ګیره دا ځان نه ماته کی او دا سپریډ شي دې ته مصر نو ویلی شو ایکټیو ٹیوبرکلوسس. نو ایکټیو ٹیوبرکلوسس کی علامات ښکاره کیدل شروع شي د بیا ټرانسفر کیږي د یو انسان نه بل انسان ته کله چې زموږ سره دا په دې حالت کې موجود وي صحیح ده. دې نه ګیر چاپیره څه موجود دي دا وایټ بلډ سیلز د ګیر چاپیره موجود دي او د بیکټیریا سپریډ کېدو ته نه پرېږدي. نو په دې حالت کې صحیح دا د انسان ته یو انسان نه بل انسان ته بیا څه خطره موجود نه او دې ډیزیز نه سپریډ کولای. نو زیات خلکو ته لیٹنٹ ٹیوبرکلوسس زی خو هغو ته په خپل ژوند کې دې پته وم ونه لګي چې څل وشي چې موږ ته ٹی بی حمله موجود وو. اوس راځو کازز آف ٹی بی لا چې ٹی بی څوک کاس کوي. نو ٹی بی یو بیکټیریا کاس کوي چې هغې ته موږ نوم ویلی شو مایکرو بیکټیریم ٹیوبرکلوسس. ٹی بی څوک کاس کوي؟ ٹی بی کاس کوي یو بیکټیریا د هغې نوم څه شی دی مایکرو بیکټیریم ٹیوبرکلوسس او دا کوم ځای کې اوسیږي؟ نو دا زموږ سره اوسیږي په لنګس کې او په لنګس کې دننه چې کوم پیکوسیټک سیلز دي. پیکوسیټک سیلز هغه سیلز ته ویلی شي کم چې خوراک کوي. نو تاسو ته امیونټی چپټر یاد دي په فرسٹ ایئر کې نو پای کې تاسو یو سیلز ویلی دي مایکرو پیجز. څه ویلی دي؟ مایکرو پیجز. نو مایکرو پیجز هغه سیلز دي کم چې نور سیلونه څه کوي هغه خوري انګلپ کوي یې. نو کله چې دا بیکټیریاز موږ انہیل کو په سا په ذریعه سره دا موږ باډی دننه لاړ شي نو په لنګس کې دغه مایکرو پیجز راشي او دا څه کوي دغه بیکټیریاز اخري. خو دې بیکټیریاز کې داسې خاصیت دی چې دغه مایکرو پیجز په دې کې چې دننه کوم لایسوسومز دي د هغې انزایمیټک اکټیویټي په ده باندې اثر ونه کړي او دې دغه مایکرو پیجز ځان لپاره یو کور جوړ کړي او په هغې کې دننه څه کوي د خپل گروتھ شروع کی. نو اصل کی ٹی بی دا مایکرو بیکٹیریم ٹیوبرکلوسس بیکٹیریا دلا سر ازی کم چی دا مایکرو پیجز کم چی ایٹنگ والا سیلز دی کم چی پر لنگس کی موجود دی. نو دا ہاغی لنگس کی کم مایکرو پیجز دی دے پا ہو کدر نہ سکیں خپل گروت کئی. سائن اینڈ سمپٹمز آف ٹیوبرکلوسس چې کم کسانو کې ٹی بی وي نو په هغه کې به کم کم علامات موجود وي. نو ظاهر خبره ده د مخکې موږ وي چې کله انفیکشن وشي باډی ته څه پیتوجین انټری وکړي نو د هغې په جواب کې باډی ټمپریچر څه کیږي هغه رایز کیږي
کم دي چې موږ سنو ویلی شو فیور نو کله چې انفیکشن کیږي د هغې په ریزلټ کې به سره ځي باڈی ٹیمپریچر به سیوا کیږي مطلب پایرکزیا فیور بکاس کیږي سیکنڈ چې کم کسانو کې ټی بی وي نو د هغو ټوخی به مسلسل به د هغو صحیح اب ټوخیږي دغه ټوخی د به کم ټایم پورې جاری نو کله چې درې هفتې یا درې هفتو نه سیوا مسلسل دی ټوخیدو او نخ کیدو اټ مینس چې دا یو علامت دی د ټی بی په سینه باندې به درد وي زیات ټوخی د لاسه د سینې درد د لاسه بې ارامي د لاسه د تبې د لاسه هغو به خوب نه ورځي او لږه به ختمه شي او لږه به نه لګي خوراک پې خواته نه کیږي سا به ورته بی واره کیږي پیټیج ستړی والا به ورته محسوسیږي نایټ سویټس مطلب د شپې به وجود باندې سره ځي خوله راځي چیلس کله چې انسان بیمار شي ناجوړه شي او د هغې ناجوړتیا د لاسه د وجود رپیږي یخنی د لاسه نو د بیماری د لاسه د ټمپریچر د لاسه د وجود چې کله رپیدل شروع شي د ته موږ ویلی شو چیلس نو چیلس به وي او دې سره سره چې کم دی کله دی ټوخیږي نو په هغه ټوخیدو کې به سره وځي وینه بهر ته راوځي په لږ مقدار سره نو دا هغه علامات دي کم چې د ټی بی په مریضانو کې بسې موجود وي دغه شان ته ټریټمنټ آف ټیوبرکلوسس کومنګ د ټیوبرکلوسس د ټریټمنټ خبره کو چې ټیوبرکلوسس ومنګ څنګه ټریټ کو د هغې لپاره یو علاج دی څه شی دی هغه ویکسینز دي او دویم علاج څه شی دی هغه اینټي بایوټیکس دي نو ټیوبرکلوسس د رکاول لپاره په څه والا کیږي ویکسینز والا کیږي په تاسو د خیال کړئ ماشومان چې دي هغو ته په وړوکوالي باندې ټیکې والا کیږي نو په هغه ټیکو کې یو ټیکه چې دغه څه شی ده هغه د بی سی جی نو بی سی جی ټیکا ماشومانو ته والا کیږي د څه دپاره د ټیوبرکلوسس د رکاوېدو دپاره چې د ته ټیوبرکلوسس را نشي او دغه بی سی جی چې دی دا څه نوتی دی بیسیلس کالمیټ گیورین نو بی سی جی ټیکا ماشومانو ته والا کیږي د څه دپاره د ټیوبرکلوسس د رکاوېدو دپاره اینټی بایوټیکس مختلف قسمه اینټی بایوټیکس دي هغه یوز کیږي د ټیوبرکلوسس په علاج کې پای کې دوه اهم اینټی بایوټیکس کم چې زیات مشهور دي هغه د آیسونیازید او ریپمپین نو آیسونیازید او ریپمپین دا مشهور اینټی بایوټیکس دي کم چې ټیوبرکلوسس په علاج کې استعمالیږي خو دا خبر یاد ساتئ چې ټیوبرکلوسس علاج دی دا شارټ ټایم لپاره نه دا یو لینګټي پروسس دی او د دې په علاج کې شپږ میاشت نه والا د نه میاشتې پورې ټیم لګېدای شي ډیر سټوډنټس د نن لپاره دا لیکچر پوره امید دی تاسو به پوه شوي د نیکسټ لیکچر به انشاءالله زمونږی په ډیس آرډرس آف لنګس باندې چې لنګس ته کم کم ډیزیز راتلی شي دا هغه وخته پورې خپل ډیر زیات خیال ساتئ د خپل مور و پلار خیال ساتئ او په خپلو دعاګانو کې مونږ یاد ساتئ والسلام